ਕਿਸਤਾ ਕਲਾਮ ਅਦਾ ਸਰਪੂਰ ਸੇ ਤੇ ਅੱਲਾ ਕਮ ਹੱਕ ਚ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਅਜ਼ਮਨ ਅਦਾ ਸ਼ੇਨ ਦੇ ਜ਼ਮਨ ਨਾ ਅੱਲਾ ਹਰ ਕਿਸਮ ਗਲਤੀ ਖਤਾਈ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਇਸਤਾ ਕਲਾਮ ਕਿਸ਼ੀ ਅੱਲਾ ਤੁਮ ਤੇ ਮਾਫੀ ਹੋਗਾ ਆਮੀਨ ਤੇ ਅੱਲਾ ਉਹ ਰੇਦੂ ਕੀ ਔਰ ਇਦਲੂ ਕੀ ਜ਼ਮਨ ਨਾ ਹਰ ਕਿਸਮ ਕਰਮੇ ਸ਼ੇ ਅੱਲਾ ਤੁਮ ਤਦਾਰੀ ਬਖਨਾ ਹੋਗਾ ਆਮੀਨ ਇਲਾਹ ਕਾਲੀ ਕੀ ਹਮ ਗਰੀਬ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਨੂੰ ਫਤਾ ਕਰੀ ਖੁਦਾ ਤਾਲਾ ਸੁਨ ਤੁਮੇ ਦੀ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਤੁਮ ਮਾਫ ਕਰ ਆਮੀਨ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਆਮੀਨ ਅੱਲਾ ਬਦੀ ਰੋਜੇ ਕੀ ਬਰੋਜ਼ਾਦਾਰ ਹੁਦਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਹਰ ਰੋਜੇ ਬੇਵਸ ਕੀ ਅਜਰਾਜ਼ੀ ਮਰਗਾ ਆਮੀਨ ਸਾਦਾ ਨਬੀ ਹੋਏ ਨਾ ਨਾ ਕਿ ਰੋਜਾ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਸ਼ਫਾਰਸ ਕੇ ਅੱਲਾ ਜ਼ਰੂਰ ਦਫਾ ਰੋਜਾ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਮਾਨ ਸ਼ਫਾਰਸੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਆਮੀਨ ਇਲਾ ਵਾਲਮੀਨ ਬਦੀ ਰੋਜੇ ਗਦੀਰ ਦੇ ਕਾਮਾਲ ਕੀ ਮੰਗਤ ਦਬਾਕੀ ਹੋ ਰਸੂਮਿਆਸ ਤੋਂ ਹਮ ਦਰੇ ਕੋ ਆਮਾਲ ਤੋਫੀਕ ਰਾ ਨਸੀਬ ਕਰ ਆਮੀਨ اللہ سب بیماران دی دنے کو آمد دبارا ولی شفائے کاملہ عجیدہ مستمر نصیب کی دیر بیماران دی منت دعا درخواستوں نے کڑی دی حضرت سازر دی سوائی دی ملک باہر دی چاہتی دعا درخواست کرے دی اللہ تعالیٰ بیماری کی شفا سا بدلے کا دی خلیلہ کسے مسید حضرت پار دعاو کے شاہ اللہ تعالیٰ قالتا صحت کاملہ مستمر نصیب کی نو بچا کورن کے اسپتال کی حضیرہ مجمع کی بیماران دی اللہ دے وردانے کو آمان دفارا شفائے کاملہ ہو کی اے اللہ من دہر قسم گناہوں میں اوسا دے اللہ اے اللہ من دہر قسم سنن سیاتی نا اللہ من اوسا دے اے اللہ من دہر قسم شرن نفع امان کی اے اللہ من دشمنوں میں اوسا دے اے اللہ زمان اولاد دے دشمنوں میں اوسا دے اے اللہ مسلمان بقل مالیت کی فرونا ادھنا کی اے اللہ دا فلسطین مسلمان مسلمانان اے اللہ دا دوی معاوین قوم مددگار شا سرنگی چا اللہ تعالیٰ تا اخبر انبیاء مددی اکرمی دی اللہ دا نکان امداد بکڑے دا اللہ دا مسلمان امداد کی اللہ اے اللہ دا مسلمان امداد کی اللہ اے اللہ دا مسلمان چا پکم سیکی دی اللہ تعالیٰ دا کافی و مگرد کی دا دوی مسخدو کی اللہ تعالیٰ تیرہ مگرد دا دا آمد کی کننا فرامان کی بجیلوں کی بھی گناہ دی اللہ تے دی ہائے اسباب جو دی مسافر دو قال دعا کے چون دم کو باہر دی اے اللہ دا چا کا اللہ دا شہر اور بار اور کو نصیب کی سو بنو مشکلات کی اللہ دا مشکلات حل کی دا چا کا انشاء اللہ حالات کاروبار ہو کی دی مل میں باہر چسون اپنے مسافر دی اللہ دا طول دا ایمان حفاظت ہو کی اللہ دا ہر قسم بھی دینے میں اسا دی دا ہر قسم بد اعمال میں اسا دی اے اللہ زمون دا خبر دی خدمت پر مرگ مر کفوری علی اے اللہ زمون دا ویل دا پل پر دربار علی دی قبول او منظور کی اے اللہ حرف حرف بدل بطل دا میزان کی اللہ زمون دا فار حساب کی دیرونا زمون گا چرا زمون سر دی مسجد کی اوپ فاچی یا اللہ طول مغفرت نصیب کی خصوصا حاجی سے مرحوم چرا دی مسجد دی خدمت کرے دی اللہ تعالیٰ تے ہوا خواہ نور دی محلک کم اشران وفات شویدی کم امزون اشران لائن زمان وفات شویدی اللہ دور مغفرت نصیب کی اللہ دور مغفرت نصیب کی لقائی سے والد محترم چیزا کم سبق میں لے دادا صدق جاری دا اللہ رتم بخلو کی اللہ اکم چیز ایمان سرطی دی بطول مومنان و چیز ایمان فحادت کی تیلی دا اللہ انس دی جن دی دور مغفرت نصیب کا اللہ دور مغفرت نصیب کا اللہ بدی حضیر مجمع کی بدخل کو دیر ہوائی جوی مشکلات کوئی تف عاجی کوئی تف بوئی چاچے تعالی پکم نیت باندی شریع اللہ سوت پڑے دے اللہ دکور حاجات پورا کی اللہ دکور حاجات پورا کی اللہ تا چلے دے تلقدر شپا بدی آخر در رمضان کی جدا اللہ تب دے عبادت شپا تے رشی منتے اجر را کی اللہ کفا دی منت داری روی داری توفیق را کا اللہ داری بدی منترا کا کم معتقفین مرنشی اعتقاف تناس کے اللہ تے قبول پا منظور کی تے وقت آسان کی خاص کر دی میاشت کی دی رونا خیرات کی صدقات کی دی مساجد تا کورن تا خوراک سکا کری کمی خرین دی مین دی کم رونا پری خدمت کی لگیا دی اللہ مال جان کا وغیر کی برکات باشے اللہ تعالیٰ دیرا صدقات بختم دربار یعنی کی قبول پا منظور کی سوچ دی مسجد مدرسی خدمت کی جوندی دی اللہ تعالیٰ پا منظور کی برکات باشا اللہ بدیز ہے کہ ہمیشہ دا مسجد دا مدرسہ دا قرآن پا درس پا دی آباد ساتھ آمین
دا مسجد پدین سرا آباد ساتا دا محلہ کل اللہ پدین دنیا دوانو سرا آباد ساتا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين طيب إلى الواضح سبانا بلورز جديد ورز دا مسجد ترخل کی مولانا سے تفسیر ختم دے پائے کم شریک شریک او زمان با انشاءاللہ تعالی دا حتی فورز او باندی اتبا جیبان دیبا دلتا دا تفسیر ختم بھی تاسو پورو تبائی کی دا شرکت دعوت دے چاری کی شریک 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 دا دواغان وقت دے ستاسو تکتون مبارک شو اللہ لزم ستاسو دعوت آمین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بس نن دی مجا دی اڈی پا دی جماعت کی خاتم شو یا اترو اللہ دی پخپل دربار کے قبول منظور کی بس دی آسیب کوری سے وکل لو دو چو سمرانے کمال کی اللہ دی پکیائی کہ عجی سیب تا متخانی عجی سیب تا چی مجھ دادا دے مرحوم اللہ دی اوبش کی آغت دی پکی اللہ عجر ورسی سمرا چی مرداغان دی طول تا دی اللہ عجر ورسی
والله دې داسې نور تکړه کی چې څنګه قرآن دې ته خدای پاک په پس کړه دغه سی الله دوته ترجمه موشه چې ترجمه زدا کی ان شاء الله دې بډېره مخ کې ترقیو کی مشکو یو چې دنیا په اسبابو کې ترقی کیږي دنیا اسباب دي اے دین په اسبابو کې چې کومه ترقی کیږي هغه بل شه نو الله دې د پلور تا د مور تا ټولو ته په دې کې حاضر ورسي ټول کلی ته په دې کې وته الله پاک حاضر ورسي باقی بوزیرو سوي نو بس وی ودی دغه سپیسی خاتم کړی دی ودی دغه یو طرف نه ودی سومره لگا غادي دغه یو طرف نه ویا په تر غلی خدایشتا خصوصي موږ په سره غلی خبرې کړو ودی نو موږ په سره غلی رول ولا دی قبول کی په خپل دربار کې ودی نو بس وی ودی دغه خاتم خبره ده بالکل خپل طرف نه عمره کی ویر کو ټولو ته عمره کی ویر کې موږ طرف او بل دا ښه خبره ده خپل جمعتونه چې څنګه چې موږ په خپل راټینګ کو نو دا ښه ده او دا سه دغه مر دغه مر مشومان ختمونه پاو کې نی مولانا صاحب رول مولانا صاحب راشه کړه مولانا صاحب راشه دا سي موږ سو درنه زه خو زدم را سيام نه دوه خو یادگار خبري دي سبب وو يا بونو نو بس زه دغه يم چې مولانا صاحب ته د الله په عمر کې برکات وچی ډېره خوري کې خلکو سره ترجمه دار سم کا دلته کې شروع کړه ری ډېر واخنا نو دواو ته موږ کو او زه بار بار دغه يم مولانا صاحب بلوړ دے چخپل وړو بن اے پزمو کې بالکل شاه خبره ده خو خپل وړو د قران دی ترجمه نه خبر کې دا سی علماء سره کې نه او بلکې ترجمه یو ډیر ضروری سیس ده چې دا سو قران سو په ترجمه باندې وی نو ان شاء الله چا بو ډیر پوي وي ای دنیا په اسبابو کې هموش ډیر ځان ماهر ګړو ډیر ځان پویا ګړو خو چې قران ترجمه سره نه ګره موږ پوي نه یو الله دې موږ ته د قران دی ترجمه ټاپیک راو کې چې موږ یو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ سونه پورې زمنګ اوریدونکو چې دی اغوی ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ او ستاسو ټولو د پاره ان شاء الله مسجد کو دعا وشو او ختم وشو بس الله دې زمون قبول او منظور کی تاسو لدیم الله تعالی دې اجر در کی کم ز کی چې زما आवाज سوک اوری الله دې د روجې د اعمال هر قسم اعمال چې وی نیک اعمال الله دې قبول او منظور کی او الله تعالی دې دا زمون پتل د میزان کی حساب کی ټولو ته زما طرف نه السلام علیکم ورحمۃ اللہ